په هیواد کې د نوي تعلیمي کال پیل د پکتیکا چارواکي او اوسیدونکي له ولس غوښتنه کوي چې خپل ماشومان ښوونځیو ته ولېږي. دوی وایي د یوې ټولنې او هیواد د پرمختګ راز یوازې د پوهې ترلاسه کول دي او دې برخه کې باید دولت او ولس ګډ کار وکړي تر څو راتلونکي نسلونه پر علم سمبال شي. ټولو هغو خلکو ته چې دوی خپل ماشومان په کورونو کې لري له هغوی نه هیله کوو چې دوی د خپل ماشومان ښوونځیو ته واستوي. که څوک غواړي خپل وطن خپل ولس خپل خلک آباد کړي دوی د تعلیم وکړي. نو ګران اورېدونکو راسې تعلیم او تربیه هیواد په تعلیم او تربیه باندې مجهز ده. تعلیم او تربیه د ملا د تیر حیثیت لري. ولا چې انسان د ملا په تیر باندې زخمي سي هیڅ کار هم نشي کولی. اولادونه په موږ باندې حق لري. نوی تعلیمي کال شروع شوی ده چې په ټول افغانستان کې نو دلته هم په والدینو باندې دا غږ د هغو نه هم دا غوښتنه ده چې ټول خپل ماشومان چې عمر یې له 7 کلونو نه پورته وي هغه د خپلو درسونو ته لیسې ته مدرسې ته دا د شامل کړي په دې خاطر باندې چې دوی وخت هم نه وي تېر شوی او په آینده کې د دغه ځورېدلي افغانستان ته خدمت وکړي او د موږ او تاسې د درد دوا شي. د والدینو شورا غړی او قومي مشر حاجي پاچا خان شرنوال په دې اړه جوړې شوې غونډې ته وویل چې عام ولس دولت او په ځانګړي ډول دیني عالمان باید د منبر له لارې د تعلیم پر ارزښت خلکو ته معلومات ورکړي ترڅو خلک خپل اولادونه د زده کړې لپاره علمي مرکزونو ته ولېږي. د علماو څخه مو دا هیله ده چې تعلیم ته د تشویق په حساب باندې د منبر څخه د مسجد څخه په ډېرو غونډو کې لکه نن چې دا عالمانه وینا مولوي صاحب وکړه داسې ویناوې د تعلیم په برخه کې خلک واڅوي چې تعلیم ته مخه وکړي. دولتي چارواکو له عام ولس مشرانو او ځوانانو غوښتنه وکړه چې خپل ماشومان مدرسو ښوونځیو ته ولېږي او دې برخه کې خدایه او ټولنیز مسؤلیت ترسره کړي. د پکتیکا والی مولوي عبدالخالق عابد د زده کړو پر کیفیت ټینګار وکړ او وی ویل چې دې برخه کې د کمیت ترڅنګ کیفیت هم مهم دی ترڅو په راتلونکي کې وړ علمي کدرونه ټولنې ته وړاندې شي. علم فرض دی پر هر مسلمان باندې. نو ګرانو قدردانو سپینږیرو مخورو ستاسو څخه مې خواهش دا دی چې خپل بچی د کور څخه مدرسې ته استوي که یا مکتب ته استوي هلته یې په کور کې پوهه کړي چې علم ستا دپاره دا پیدا لري علم ستا دپاره دا ګټه لري او تا په دنیا کې سرلوړی او عزتمن ساتي. دیني عالمانو هم په اوسني عصر کې د علم پر ارزښت خبرې وکړې او د لوستي او نالوستي پوهې او ناپوهۍ ترمنځ یې پر توپیرونو هر اړخیز معلومات وړاندې کړل. الله رب العزت فرمائی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. الله رب العزت تخلیق د انسان ورسته کوي علم د انسان تعلیم د انسان مخته کوي. الله رب العزت مونږ تاسو ته دا سبق راکوي چې د انسان تخلیق هله فایده‌مند دی چې د تعلیم او علم ولري. د یادونې وړ ده چې پکتیکا د هیواد یو له هغو ولایتونو څخه ده چې په ځانګړي ډول لرې پرتو سیمو کې یې لا هم ډیری ښوونځي درسي ودانۍ او معیاري درسي چاپیریال نه لري چې له امله یې د زده کړو بهیر ټکنی شوی دی.